السلام علیکم زما خوږو مینوالو د وطن نورک مسافرو دا یو لسم تاریخ او یو لسم تاریخ دی دا تم میشتي او ویش منټه کم وو اتیش منټه کم وو بجی دی او بیگا د مزلفیش په وو اوس نن سار د شیطانانو دیشتو او د قربانی په سعودي کې مو زا هغه ټولو مسافرو ته مبارکي ورکوما د اختر چې د دنیا په کم ګوټ کې د ازما ویډیو وري او به مبارکي ورکوما هغه خلکو له چې څوک په دغه اج ساداتو کې شریکو الله دې په دا عمل توفیق ورکي او الله دې له دغه حج قبول کړي او که چرته څوک یې اوري نو ما دوا کې هیر نه کوي او ملګرو یو اپیل بل کوم چې لایک خور کوي دا اتیش منټه کم وو بجی باندې مې تاسو ته مازیګرې ور ووتم ویډیو مې شروع کړله او د بازار حال مې درته دغه دی وښودو چې بازار په دې حال کې دی خلک دغه دی راوتي دي او کم از کم بازار تم پکې دی پروټو والا نای مینوالو اختر دغه ته وای تاسو خپې چې وطن کې وختري او وطن بچنګ یو وطن بچنګ صرف دغه دغه خو خبرې وای او هغه په شریکه چې دیره کې یو ګډ را وړی نو دومره د بوراک نه ځای ته غوښه یو بې خورئ قسم په خدای چې هر سړی په وطن کې تنګ دی د ګرانۍ نه تنګ دی د بېروزګارۍ نه تنګ دی په ایمان چې د چا نه تپوس کوي که د پروټو والا ده که د هغه د نسوارو والا هم خپهوي وایي څه نشته ته ماکو ګران شو کدی کیرانی والا نہ تپوس کیم نو سرو ستر گجاڑی کدی ٹیکسی والا نے کیم یو اپ تو شول جی چرتا چارا تا سپیشل ون ویلی کدی گاڑو والا نے کیو دی بازار کی گاڑی چلی قسم پخ دے چا ویم پس سرو ستر گجاڑی دو وطن دا گال دے مینوالو زمانم مسافری ما کڑی یار سڑے بو وطن پس خپئی تا واورے دو نو صبح وہ کہ وطن دغه وطن دی ته ګوره نو هو دغه منډی درو تو الله چپ کې تنگ شو خالی بس دی د پاره رو ته مزراشه دی مینوالو دلګه ویډیو کا مینوالو ډیر برا لا دی په وطن کې بارانو نه نشته کیانو کې وبوچ شو تا واوري د روزګار نشته خلک په سرو سترګو ژاړي د کیرانه والا په کیرانه جاړي د فروټو والا په فروټو جاړي کم روزګار چې څوک کوي نمونه به ته سالم هر سړی په سرو سترګو جاړي روزګار نشته هر سړی تاواني دی که ځان د ته یاد کړم نو وارلس ایجنسی راسره د پیټیشن او حکومت رانه بند کړي دکان بند پروت دی خوشی ګرځو څوک د وطن پروا م کوي خپل مزدوري وکي خپل بچوله څه پیدا کوي چې راځئ چې یو روزګار یې سی شي خو لاس کی چې خرچه خو نه کوي ډېر خل راشي قسم په خدای منګ له راشي وي میسې به 2000 روپۍ را له وګوره چرته تا واورې ځکه چې هغه ریلو نه حساب کوي مړه وایي دا خو هېڅ خرچه هم نه ده او دا داسې چل دی او بیا په منځ کې ګټل نشته او لګېدل په لسو ورځو کې 1,00,000 روپۍ د سعودي والا لګي
دغه حالات دی بیا به د خرچې د چا نه غواړی مزدوري وکړئ چې خپل روزګار هم بزی شي خپل پروګرام هم بزی شي بیا راځئ خپل ملک ستاسو نه چا وړی نه دی زما خو دغه سزده و چې ته هم ویلی او راځئ اوس دې منډۍ کې دسې چکر وو چې دا هم درته وګورم مینوالو سربنو والا راځه چې راته زه وګورم بی خو شروع کړی دی خدای سچی السلام علیکم ماما جی د کوم ځای د کوم ځای گاونډی می سرمنې مرمنې تا دی څوک یې دی یار کا سرمنو والا کم یو دی سرمنو والا کم یو دی بچیا خبر سرمن روپئے سرمن علی او دال منگ دے بازار آل دے دا گدی گوری تا مینوالو دا دا بازار ماجی کرے دا اختر دورا زی دا تومی خود دا سرمن والم او دا دا نواز دا پروٹو والم دا سکلو مرازا نواز لالا اسلام علیکم اختر عبادت روزی تراوی قربانی نیدی مبارک شد جوڑی خی خیر دی سنگا چلی پروٹ بوٹ دی دیر راوڑی جوڑا پاتی شوی اختر دستا سو سبا دے کرا صحیح تھا مینوال ہوتا خوشن ہے بار ملک مسافر ہوتا اختر مبارکی خود ہوا ہے یار گوار ہندو ڈیر راوڑ چھونا واتل مینوالو مزی گرے ما خامے دیتا سہولی لڑسو هغه سرمنې مند ته وښودلې چې په شپېته او پنځوس روپۍ باندې سرمن څوک نالي دغه سو راغلي د غیلي او دا بازار اندازه ده ورته وګورئ نن د اختر پیله ورځ قربانیانې مربانیانې مو کړې او ځان هم دمک او مازیګرې ور ووتلو چې دغه بازار مې تاسو ته مکمل وښوده او دا غریب چې کوم دی اختر په ګډ وټ شه پروټو سپراته دی دم څه کار خاطر ونه شو دا واوري دا مننه مینوالو دا واکه می ير نه کوي یو سبسکرایب او لایک می ير نه کوي مومن دی جن سی می منډي می عبدالجبار ستا سو تابعدار السلام